السلام علیکم دوستانو د مستر افغان چینل ته اشراق لاس دوستانو نن ورځ به بیا هم موږ په شین باندې خبرې وکړو یا نشین به نور هم موږ وپیژنو دوستانو ټی آی او ټی آی اے سی آی ای دوستانو نن ورځ د زمونږ درس کوم چې په سور رنگ کې دی سی آی او یعنی دا هم دوستانو د شین غږ یا آواز لري لکه سی آی او یعنی شین دا هم دوستانو د شین غږ یا آواز لري سوشیالوجی ټولنپوهنه ویشیس وحشی دوستانو په دې یو سنټینس ما هم جوړ کړی هغه د دې لپاره چې مونږ دا شین که چیرې په یو سنټینس یا په پوره جمله کې لیکلی وي نو مونږ به په اسانۍ سره وپیژنو سوشیالوجی ټولنپوهنه We need to know a little bit about sociology. We need to know a little bit about sociology. موږ باید ټولنپوهنې په اړه لږ څه پوه شو. We need to know a little bit about sociology. موږ باید د ټولنپوهنې په اړه لږ څه پوه شو. Vicious Wahshi. He getting afraid from vicious dog. He getting afraid from vicious dog. هغه د وحشي سپي څخه ډاریږي. He getting afraid from vicious dog. هغه د وحشي سپي څخه ډاریږي. دوستانو په دې درس کې زموږ مقصد دا و چې سی آی او وپیژنو او هغه د شین آواز ورکوي هغه څنګه دوستانو دا و د نن ورځو درس الله دې وکړي تاسو ته خوش وړ وګرځېږي چینل د سره لایک سبسکرایب او شیر کړئ